جبار وای مانه پکچر واخله پکچر دا وینه د جبار موبایل ها دا زما کیمرامن سیب دی هه ودری ګ جبارا تا نه ز پکچر واخلم ها خراب راځی را السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم شروع په ټیک ټاک یو فم فتیر دی نو ولوګ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نو راځي چې نن ولوګ شروع کو هاي دې خبر دا غواړم چې زموږ کور چې کوم دغه نه ښکته نو هغه کې شیشې لګول پاتیو سره او شیشې ټیکه چې موږ ورکړل نو هغه موږ دی له دې کس لور کړ او نو ټیکدار سه وزای ما او زموږ سره ملګری دي نو آینده چینل چې دې دا سبسکرایب کړئ لا والا تای فیکچر هغه څه خراب راتلو مړ نه راځي خرابې جبار ما تر ټیکه درکړ د شیشو لګول کار راوځي کتر راځي دلته تشران واسي ته شاو زور شزا لګلری واسا زا زغه ټیکه دار سه به مسه دی اړي خو نه راکي لګلری زا خبر ده د بیکا کوه جبار شیشه لګې او کنه سره روزګار پکاري یار دا ملګری خدغه بس یوټیوب او ټیک ټاک کې کوي دي نو واه واه ټیک ټاک یوزر اره ټیک ټاک یوزر اره زه ټیک ټاک کوم نه کوم نه پیژنم چې ستا ور ټیک ټاک تاسو پیژنئ کنه زه به بار روان دي سوځه کیسه ما کا تا ته به کله خان دی نن میاسې ناڅاپي ولوګ شروع کو مای تاسو ته وزه جبار وخیمه او یو ولوګ به کوم څنګه جوړ شي او شیشه به کوم جبار لګي هوم ټاور هوم ټور ویډیو به جوړوم ډیر زر هغه به بیا تاسو ته وخیمه ما یو ځل جوړول خو بس بیا باران راغی هر څه خراب کو سارا کام خراب یو تمنیل به کوم جوړ کو جبارا دیکھو اسے گوا چی یو تمنیل به جوړ او کنه کار روان دي دیسه موسم نه کنه دیسه موسم مزیدار یا خوب نه ګرمیم دار سری یو شان دي انور وینه او چې شو هغه غر باندې جاوه شو دي دا نن ولوګ چې کوم نه کنه دا ما اسی دي سټارټ کو شو زنه سی ویډیوز بیا نه کوم زه ویډیوز کوم یا مزدار تاسو ته زنه خیمه ته مزدار شنو ورته خیمه دا چې کومه را ماشینه سره شروع کړو جبار وی یو ویلوګ جوړو ما یې چې جوړو نو ان شاء الله چې بل دا ولوګ میاسه شروع کړل او بل ولوګ کې به ان شاء الله برابر ویډیو اسکو صحیح شو جبار وی بوتل لاوړ بوتل هاو کنه بوتل به تر اوړي نه جبار تما پرون می ما زما را کمرې شي شیر اوړ اوسه پردا نه وړي هغه در موږ اوړو ته موږ خرچ نه کړو خرچ در باندې کوم فتر اوړه هان ته دې ماته سم دے گانے دیشی ہاتھ دے پیو سم دے یخ دے یخ بیا دا امرود دے ما تاسو وی کنه هوم ټور ویډیو به کوم ډیر زر تاسو به بیا خیم صحیح شو ډیر زر یو سورځي بلګي بس هفته بلګي بس بیا به زه هوم ټور ویډیو کوم جبار دن دا وس کور کې شیشه لګی او زبر دې چې ولوګ اند کوم چې زګه چې دیمه کې سبق نشته خیال دی شارټ باندې کې ولوګو دا چا چې ملو خوشو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ
او هوم تور ویڈیو بعد دینه بعد کوم ان شاء الله ډیر زر او ماري اجازه ترکه الله حافظ.